السلام علیکم ګرانو قدرمندو، زه مختار حسین خټک او تاسو ګورئ وایس اپ خټک. قدرمندو، د نن نه به انشاءالله تاسو خټکنامې ټول سرکونه ریکارډ کوم او درته به ښیم، او زما د بایک یعنی د 70 سپیډ هم تاسو چک کړئ چې څومره سپیډ دي. دا ټول پروګرامونه چې زه کوم دا په ون هینډ باندې کوم د دې کیمرې په مدد سره، او په یو لاس باندې ما موټر سایکل روان کړی، په یو دا ګوره زما د یو لاس ڈرائیونگ دے کچھ دوارو لاسو ڈرائیونگ شون گا بس حالات بدل بھی ٹھیک ہے جی. نو انجوائے کے رازے چھو لڑ شو اول سٹارٹ والو سر خالے نا اور بیا بار پسے نور دسیس روٹو نا طریقہ کو ماسا رہو سر.